بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم پام مرګرزوم د دې محل خبرونو ته په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ته دا کجکی دا برېښنا بند د دویم فاز بشپړېدل الحمدلله در تحت حاکمیت نظام اسلامی وحدت اتحاد امنیت سرتاسری در این وطن تامین شد دا پریکړه لیک په خبرولو سره د افغانستان په مسایلو د تاشکند غونډې پای امیدوار هستیم که در این تبادله نظر و معلومات با کشورهای همسایه و منطقه و جهان تعلقات اقتصادی و سیاسی خوبتر و قویتر شوه د انجونو د ښوونځیو په پرانیستلو د شیر محمد عباس ستانکزي ټینګار د ناسا له نړیوال فضایي مرکزه د روسیې د وتلو پریکړه او له افغانانو سره د مرستې لپاره د ملګرو ملتونو لخوا د 122 میلیونو ډالرو بیړنۍ غوښتنه دا هم بشپړ خبرونه زه عبدالصبور روفی یم د هلمند کجکی کې د برېښنا فابریکې د دویم فاز چارې بشپړې شوې دا دې لویې بنسټیزې پروژې د پرانیستې لپاره د ملا عبدالغني برادر او ملا عبدالسلام حنفي په ګډون ګڼ شمېر جیکپوړي چارواکي ورغلي وه له دې سره دا کجکی بند د برېښنا ظرفیت له 500 میګاواټو 150 میګاواټو ته پورته شو مسؤلین وایي چې له دې وروسته به د هلمند او ورڅېرمه ولایتونو خلک 24 ساعته برېښنا ولري او دا تولیدي فابریکو لپاره کافي برېښنا برابره شي الحمدلله در تحت حاکمیت نظام اسلامی وحدت اتحاد امنیت سرتاسری در این وطن تأمین شد یک وطندار اهل هنود ما از شرق تا به غرب از شمال تا به جنوب میتواند سفر کند مو سموده مخی د کجکی څخه د کندهار تر برېښناکوټ پوری 120 کیلومتر واټن د 110 کیلو ولټ لاین او د وی 110 کیلو ولټ لاین بی پروژې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارلې دا تاشکند نړیوالو غونډې ګډونوالو په خپل پریکړه لیک کې دا یو ټول شموله حکومت پر جوړولو د ښځو د حقونو د تضمین او زده کړو ته د افغان نجونو پر لاسلسي ټینګار شوی دی همدارنګه د دې پریکړه لیک په یوې برخې کې ګډونوالو د افغانستان د بهرنیو اسعارو د زیرمو د خلاصون اهمیت ته چې امریکا لخوا کنګل شوی دی اشاره کړې ده خو د امریکا استازی په دې ناسته کې وویل چې واشنگتن نه غواړي په افغانستان کې د مرستندوی مؤسسو او بنسټونو کارونه او فعالیتونه د بندیزونو له امله محدود شي د افغانستان د ښځو په چارو کې د امریکا استازی رینا امیری بیا وایي چې په دې غونډې کې د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنې موضوع نه ده مطرح شوې د دې غونډې په پای کې د افغان پلاوی مشر هیله څرګنده کړله چې له افغانستان سره به د نړۍ سیاسي اړیکې پراخې شي د افغانستان په اړه د تاشکند د دوه ورځنۍ غونډې پای د نجونو پر مخ د ښوونځي دروازې نه خلاصېدل ظاهرا په دې غونډه کې د لویدیځ په ګډون د امریکا لپاره یو تر ټولو مهمه موضوع وه د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړې استازی یو ځل بیا هیله وکړه چې د افغانستان نوي واکمنان به ډېر ژر د نجونو د ښوونځیو دروازې پرانیزي موږ اوس هم هیلمن یو چې دغه پریکړه بیرته واخیستل شي دا زموږ لپاره ډیره مهمه ده چې له اسلامي نړۍ د اسلامي همکارۍ له سازمان قطر ترکیې اندونیزیا او له سعودي عربستان سره په اړیکه کې اوسو دا هیوادونه کولی شي له طالبانو سره خبرې وکړي موږ په دې برخه کې جدي کار کوو څو د حل لار وموندل شي او موږ هیله لرو چې ډیر ژر بدلون حس کړو په همدې حال کې توماس ویست وای امریکا د سیمې له هیوادونو سره خپلې تګلارې همغږي کوي څو له نویو واکمنانو سره خپلې اندېښنې مطرح کړي ازبکستان د متحده ایالاتونو برعکس له طالبانو سره د ترهګرۍ او د سرحدي بې ثباتۍ په برخه کې اندېښنو په اړه تعامل لري موږ هم خپلې تګلارې له یو بل سره همغږي کوو څو ډاډ ترلاسه کړو چې موږ له طالبانو سره همغږي خبرې کوو
د تاشکند په غونډه کې د ښځو او نجونو د حقونو لپاره د امریکا ځانګړې استازې رینا امیری وویل د ښځو له حقونو او د یو ټول شموله سیاسي پروسې له تضمین پرته امنیت، اقتصادي ثبات او سوله نشي راتلی. په افغانستان کې د ښځو وضعیت پر اقتصاد منفي اغیز کړی دی. افغانستان د خپلو زمنو او لونو د ښې راتلونکي لپاره د زده کړې او کار د فرصتونو غوښتونکي دي. د نجونو د تعلیم له حق او د ښځو د حقونو ټینګ ملاتړ او د نړیوالې پیوستون پر بنسټ په سیاست او اقتصاد مسایلو کې د ښځو ګډون په دوی وهڅوي. همدارنګه د تاشکند د غونډې زیاتره برخه واله په افغانستان کې د یو ټول شموله سیاسي بهیر غوښتونکي وو. که څه هم په دې غونډه کې د رینا امیری په وینا د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو مسئله نه ده راپورته شوې، خو د غونډې پلاوی یې پایلو ته خوښي ښکاره کوي. نظریات بسیار خوب تبادله شد و ما هم از اوضاع افغانستان برای اونها معلومات خوب دادیم. امیدوار هستیم که در این تبادله نظر و معلومات با کشورهای همسایه و منطقه و جهان تعلقات اقتصادی و سیاسی خوبتر و قویتر شوه. متقی وی د تاشکند غونډې په څنډه کې د امریکا له استازو سره د افغانستان بانک د کنګل شویو شتمنیو د خلاصون په اړه باندې هم لیدنه کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال یو ځل بیا د اسلامي امارت له سیاسي مخالفینو څخه غوښتي چې له مخالفته لاس واخلي او د سوکاله افغانستان لپاره کار وکړي. شیر محمد عباس ستانگزی ټینګار کړی دی چې دا مخالفتونو وخت تیر شوی، اوس د افغانستان رښتینی بچیان د دې هیواد ساتنه کوي او د اړتیا په صورت کې به 40 کاله نور هم جګړه وکړي. د اسلامي امارت دغه چارواکی وایي تر څو چې ښوونځي د هلکانو او نجونو پر مخ خلاص نه وي، افغانستان به اقتصادي او ټولنیزې هوساینې ته ونه رسیږي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال د کجکي د برېښنا بند د پرانیستې په مراسمو کې یو ځل بیا له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو د ښوونځیو پر پرانیستلو ټینګار کوي. شیر محمد عباس ستانکزی وایي تر څو چې ښوونځي د ټولو پر مخ خلاص نه شي، افغانستان به سوکالۍ ته ونه رسیږي. خو هغه ډاډه دی چې بالاخره به اسلامي عمارت د نجونو پر مخ ښوونځي پرانیزي. هر ملک چې دروازې د پوهنتونونو، مکاتبو، د مدارسو، د جامعو، د خپلو خلکو په مخ خلاص وي، هغه ملک به ډېر زر ترقی کوي. ښاغلی ستانکزی له نړۍ سره د سیاسي اړیکو په اړه وایي چې د افغانستان سیاسي اړیکې ورځ تر بلې پراخیږي او یو شمیر سفارتونه چې دا مهال خپلې چارې په نورو هیوادونو کې تنظیموي، هڅه کوي چې په کابل کې خپل سفارتونه بیرته پرانیزي. الله الحمد، زموږ روابط د دنیا له ملکونو سره د دې امارت له راتګ له اولو شپو نه تر اوسه پورې ډېر ښه سوی. مونږ د لسګونو ملکونو سره ارتباط لرو، رسمي سفارتونه لرو، د هغو سفارتونو نمایندګۍ په افغانستان کې دي. نن زمونږ تیارې آریانا او کامیر په لسګونو ملکونو ته پروازونه لري. د حکومت دغه چارواکی د اسلامي امارت سیاسي مخالفینو ته هم پیغام لري. هغه وایي چې د اسلامي امارت په وړاندې سیاسي او پوځي مخالفت ګټور نه دی او هر هغه څوک چې له بهر څخه د مخالفت زمزمې کوي باید اسلامي امارت ته د همکارۍ لاس ورکړي څو افغانستان نورو ته اړ نه شي. د اسلامي امارت هغه سیاسي مخالفینو باندې غږ کوم چې نن له سرحداتو نه بهر اوښتي دي او د افغانستان له اسلامي امارت سره سیاسي مخالفت کوي. نور سیاسي مخالفتونه ګټه نه لري. نن واک او اختیار د افغانستان اصیلو بچیانو ته سپارل سوی. نن واک او اختیار هغو مجاهدینو ته سپارل سوی چې دا 40 کاله یې خپلې وینې تویې کړې د افغانستان د ازادۍ دپاره. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال یو ځل بیا ټولو هیوادونو ته ډاډ ورکوي چې د افغانستان خاوره به د دوی پر ضد نه کارول کیږي او له نړۍ څخه هیله لري چې د افغانستان ملي حاکمیت او خپلواکۍ ته درناوی وکړي. د آلمان د بهرنیو چارو وزیر وایي د افغانستان د نړیوالو شریکانو ناسمه پریکړه واک ته د اسلامي امارت د راتګ لامل شوه. آنالینا بیبروک په دې باور ده چې د افغانستان د نړیوالو شریکانو ناسمه پریکړه د دې لامل شوې چې دغه هیواد د سترګو په رپ کې له کړکېچ سره مخامخ او میلیونونه افغانان یوازې پاتې شي. دغې جیکپوړې آلمانۍ ډیپلوماتې په افغانستان کې د ښځو له حقونو څخه په سرغړونې هم نیوکې وکړې، خو اسلامي امارت وایي چې د اسلامي ارزښتونو مراعتول د ښځو له بشري حقونو څخه سرغړونه نه ده.
د اسلامی امارت د واک تر رسیدو او له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو د وتلو د لومړۍ کلیزې په درشل کې امریکایي او اروپایي چارواکي ورو ورو د افغانستان د پردې شاته مسایل مطرح کوي. په همدې لړ کې د آلمان د بهرنیو چارو وزیر وایي د نړۍ په ځانګړې توګه د افغانستان د ملاتړو ناسمه پریکړه په دې هیواد کې د نظام د نسکورېدو لامل شوه او د افغانستان میلیونونه وګړي له بشري او سیاسي کړکېچ سره مخامخ شول. موږ د ملاتړو په توګه ناسمه پریکړه وکړه چې له امله یې دا هیواد یې یوه ناڅاپه له کړکېچ سره مخامخ کړ او په میلیونونو افغانۍ یوازې پرېښود. اوس هلته بشري ناورین روان دی. موږ خپلې بشري مرستې کوو. آلمان د افغانستان له خلکو سره د سترو مرستو کوونکو هیوادونو له ډلې یوې دی. موږ له نوي واکمنانو سره اړیکې نه لرو، خو باید د افغانان ملاتړ وکړو. د دغه جګپوړې آلمانۍ ډیپلوماټې په باور بله ستونزه چې اوس مهال پر افغانستان اغیزه لري د بشري حقونو په تیره بیا د ښځو او نجونو له حقونو څخه سرغړونې دي چې له نړیوالو غبرګونونو سره مخامخ شوې او دوی له دغه حالت څخه اندېښمن دي. دا مهال د مځکې پر مخ د ښځو له حقونو څخه تر ټولو ډېرې سرغړونې په افغانستان کې کیږي. موږ د افغان ښځو او نجونو حقونو ته ځانګړې پاملرنه لرو، ځکه له هغه وخت راهیسې چې طالبان پر افغانستان واکمن شوی دی، د دغو ښځو او نجونو ژوند له ستونزو سره مخامخ دی. دوی د کار کولو اجازه نه لري او په آزاده توګه سفر هم نشي کولی. خو اسلامي امارت د حجاب مراعاتول د ښځو له حقونو څخه سرغړونه نه ګڼي او وایي تر اوسه له ښځو سره کوم ناوړه چلند نه دی شوی او نوی حکومت اسلامي قوانینو او د افغانانو دودونو ته درناوی لري، نه هغو بشري حقونو ته چې لویدیځ یې پر افغانستان تپل غواړي. نو زموږ خویندو ته هلته بالکل خبره نه ده شوې، لکه العیاذ بالله خدای مکړه چې تاسو زموږ خویندو ته ترهیبي خبر وکئ. نه، اولیاو ته وکئ، ولیانو ته وکئ، وارثانو ته وکئ، نارینهو ته وکئ. که څه هم حکومت ژمنه کړې چې ډېر ژر به له شپږم ټولګي پورته نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړل شي، خو تر اوسه د دغو نجونو لپاره منځني ښوونځي او عالي لیسې نه دي پرانیستل شوي. نړیوالې ټولنې هم د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د حقونو رعایت نوي حکومت ته د رسمیت ورکولو لپاره د اساسي شرط په توګه وړاندې کړی دی. د امر بالمعروف وزارت له امنیتي ځواکونو غوښتي چې خپل چلند او کړنې له اسلامي شریعت سره سمې کړي. محمد خالد حنفي د امنیتي ځواکونو پر اوږدو ویښتانو نیوکه کوي او وایي هغه کسان چې ظاهري بڼه یې جوړه نه وي په امنیتي بنسټونو کې دا شاملېدو پر وخت به یې بایومتریک نه کیږي. هغه د وزارت له محتسبینو غوښتي دي چې دا خلکو په منځ کې کرکې ته لمن ونه وهي. د امنیتي ځواکونو د اوږده ویښتانو په وړاندې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت د مسؤلینو نیوکه. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست له امنیتي ځواکونو غوښتي چې خپله ظاهري څیره دې سمه کړي، ځکه هغه کسان چې اوږده ویښتان لري په امنیتي بنسټونو کې یې بایومتریک نه کیږي. ای مجاهده، نو تی ولې دا فرمان نه تطبیقې په ځان، موږ ولې عمل نه کوو؟ نو موږ مجاهدین وینو، نو څه نو چې کله چې دا څڼې ته ته وګورې دا فرق نه راځي چې دا مذکر دی که مؤنس. دا زه تاسو د صمیمیت سره وایم. حتی زموږ بعض ملګرو، بعض یو ملګری مې ولیدو چې دلته دغه مرۍ څوک چا چی ده بس داسې استعمال کړ. نوموړي د اسلامي امارت له خلکو څخه هم وغوښتل چې په کوچنیو مسائلو کې د خلکو ترمنځ کرکه پیدا نه کړي او په چلند کې ښه اخلاق خپل کړي. امر بالمعروف کار استخبارات ولی کوي؟ د استخباراتو کار امر بالمعروف ولی کوي؟ اوس زموږ هیوادوال روان وي، د یو ولایت نه بل ولایت ته ځي او چیک پوینټ کې موږ مجاهدین ولاړ وي او د هغوی نه موبایل اغشتل کیږي او بیا موبایل حریم شخصي کې راځي که نه راځي؟ نو چې موبایل اخلي، اول خود مشرتبه هدایت داده چې تاسو شخصي حریم باندې تجاوز مکوئ. یو شمیر دولتي چارواکي هم وایي چې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت د لارښوونو د عملي کولو په برخه کې له دغه وزارت سره همکاري ته چمتو دي. څومره مجاهدین دي، دلته څومره ارګانونه دي، که د وزارت دفاع مربوط دي او که د وزارت داخلي او که د استخباراتو مربوط دي، انشاءالله العزیز
هغه به په مکمله توګه د امر بالمعروف دی ملګرو هغه مکمل ان شاء الله العزیز همکار وي. د پراسه حال کړی چې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت ځینې فرمانونه وخت په وخت په ټولنه کې په پراخه کچه غبرګونونه راپاروي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت اسلامي امارت له مهمو بنسټونو څخه دی چې خلکو ته په شریعت کې د تللو لارښوونه کوي. ننګرهار کې وروستیو سیلابونو د ځاني زیان تر څنګ 8000 جریبه کرنیز ځمکه او زر کورونه ویجاړ کړي او لسګونه څاروي یې وژلې دي. زیات زیانمنې شوې ولسوالۍ بټي کوټ کې سیلاب ځپلې وایي چې هیڅ ډول مرسته ورسره نه ده شوې او له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. ځایي مسؤلین د سیلاب ځپلیو شته ستونزې منی او زیاتوي چې یادې ستونزې یې له ولایتي او مرستندویه ادارو سره شریکې کړي دي. محمود نعیمي په دې اړوند نور جزئیات راکوي. دا کورونه وروستی سیلابونو ویجاړ کړي. د ترلاسه شویو معلوماتو له مخې د ننګرهار د مرکز په ګډون په سره رود، کوز کونړ، روداتو، سپینغر، کوټ او بټي کوټ ولسوالیو کې 15 تنه مړه شوي او 9 نور ټپیان شوي دي. همداراز وروستیو سیلابونو زر کورونه او 8000 جریبه کرنیزه ځمکه ویجاړه کړې ده. بټي کوټ له هغه ولسوالیو یوه ده چې سیلابونو 450 کورونه، 3000 جریبه ځمکه، 10 پلچکونه او 15 استنادي دیوالونه پکې تخریب کړي دي. سیلاب ځپلي وای کورونه یې په بشپړه توګه له منځه تللي او ګڼ مالي زیانونه یې لیدلي، خو تر اوسه هیڅ ډول بیړنۍ مرستې ورته نه دي رسېدلي. غونډ کور مې د خاټو لاندې و، څه سامان هم وړی خلکو کره مې ښایسته سامان هم دا ده او نور یو شی هم کور کې نشته دي، که غوړي و که لوبیا و دال و هر شی، هغلته وریجې هر شی پراته دي، مرته مې اچولي دي. یوازې ماشومان هم د دیوالونو یا د کوټو نه په څنګ کړي دي او نور څومره څه چې دي ټول به ایسار دي. پکې مالونو ته نقصان رسېدلی دی او د کورونو تر څنګ زمونږ ځمکې هم تخریب شوي دي. کالي ټول لاندې شوي دي، ماشومان او زنانه هم غوړي دي، خپل خپلوانو کره تقسیم کړي دي. نو تر اوسه زمونږ ستاسو نه مخکې نه کوم چارواکي راغلي دي نه کوم موسسې والا راغلي. د بټي کوټ ولسوال وایي زیانمنه شوو سره یې له سیلاب څخه د ژغورنې په برخه کې اړینې مرستې کړي او د مرستې رسولو په پار له ولایتي او مرستندویو ادارو سره اړین معلومات شریک کړي دي. په هغه وخت سره الحمدلله مونږ رسیدګي د خپل قوم او ولس سره کړې ده. څومره امکانات چې مونږ سره وو دلته ولسوال په خپله قومندان صاحب ورسره امنیت مدیر سره ټول پرسونل مونږ وتیو چې څومره رینجرې مونږ سره وي، موټرې مونږ سره وي، دغه ساحونه هم خلک راایستي، ماشومان هم راایستي دي. نور موسساتو سره خپله خبره شریکه کړې ده په هماغه وخت باندې او د مرکز سره هم خبره شریکه کړې چې دلته مونږ ته زموږ ولس ته ډېر زیان رسېد. په همدې حال کې له طبیعي پیښو سره د مبارزې ریاست د حوادثو عامر وایي بیلابیلو سیمو کې سروې پیل کړې او ډېر ژر به له سیلاب ځپلو سره د مرستندویو ادارو په ګډه همکارۍ اړینې مرستې وکړي. پر وړاندې چمتووالی ریاست د همکارو موسسو سره مسلسل په تماس کې دی او هماهنګي ورسره کړې ده چې موږ عملاً د سروې ټیمونه ساحې ته په هماغه ورځ باندې لیږلي دي. ما مخکې په خبرو کې یادوري وکړله چې په ډېر ژر به یعنی سبا پورې به ان شاء الله چې زموږ هیوادوالو ته عملاً مرستې مورسي. نه یوازې په بټي کوټ کې ورښتونو خلکو ته درانه مالي زیانونه اړولي، بلکې د ننګرهار د نورو ولسوالیو په ګډون د ختیځ په کونړ، نورستان او لغمان ولایتونو کې هم وروستیو سیلابونو خلکو ته درانه مالي زیانونه اړولي دي. محمود نعیمي، آریانا نیوز، بټي کوټ ولسوالۍ. په پکتیا ولایت کې دا وروستیو ورښتونو له امله خلکو ته ګڼ مالي او ځاني زیانونه اوښتي دي. دا دغه ولایت چارواکو په همدې موخه بیړنۍ غونډه هم رابللې ده. دا والی مرستیال وایي چې دا تېرې ورځې سیلابونو له امله دا 1500 نه ډېر کورونه نړېدلې دي. هغه ډاډ ورکړی دی چې سیلاب ځپلیو کورنیو ته به پر وخت عاجل مرستې ورسوي. په همدې حال کې بیا د پکتیا ولایت د کرنې ریاست مسؤلینو ویلي چې دا سیلابونو له امله په مرکز، ګردیز او ځینو ولسوالیو کې شاوخوا 10000 هکتاره کرنیزه ځمکه هم تخریب شوې ده. وروستیو سیلابونو په مرکز، ګردیز او د پکتیا ولایت په ډیری ولسوالیو کې خلکو ته ګڼ مالی او ځاني تلفات اړولي دي. ولایتي مسؤلین وایي د ترلاسه شویو معلوماتو له مخې وروستیو سیلابونو شاوخوا 1500 کورونه نړولي دي. د مرستیال والي په وینا چې تېره شپه یې د زرمت له سهاکو سیمې ګڼې کورنۍ مرکز، ګردیز ته د خوندیتوب په موخه راانتقال کړي دي او تقریبا تر یو سلو شلو کورنۍ پورې، چونکه د هغې سرپناه بالکل نه وانی خپلوان و، هغه موږ دلته ولایت ته راوړي دي. دا شپه په هوټل کې تیاره کړه، هلته مجی ورته برابر کړی و او اوس لګیا یو د هغې لپاره سرپناه انشاءالله جوړوو.
سیلاب زپلی کورنۍ بیا له حکومت د بیړنیو مرستو غوښتنه کوي او وایي په سیمه کې یې د سرپنا ځایونه په بشپړه توګه له منځه تللي دي. کلاونه ننوتلې، په کورونه ننوتلې، په مطلب مازونه واغې ټول سره لاندې چا مازم خالي ده. غار ته مې ګوره، حساب ته مې ګوره، غار سرونه هم راوایست، پټکای او سپرې هر څه پاتې و، خالي ځانونه هم راوایست. په ورته مهال د دغو سیلابونو له امله د پکتیا ولایت په بیلابیلو سیمو کې په زیاته کچه کرنیزه ځمکه هم له منځه تللې ده. د دغه ولایت د کرنې ریاست د مسؤلینو په خبره چې په مرکز او ولسوالیو کې له 2000 جریبه ډیره کرنیزه ځمکه یې تخریب کړې ده. دا وزره شاوخوا جریب هم زراعتي ځمکې چې وړي دي، دا د پکتیا په اکثر ولسوالیو کې د ټول ولایت په شمول باندې هم دومره تخریب رسولی ده. د ولایتي مسؤلینو د معلوماتو له مخې چې وروستیو سیلابونو د مالی زیان سربیره 8 کسان مړه کړي او 6 نور یې ټپیان کړي دي. حبیب الله سراب، آریانا نیوز، پکتیا. بیا هم خراغ لاستا هم دا اقتصاد دره دره ملګرو ملتونو په افغانستان کې دا 1500 ټن خوراکي توکو د زیرمې کولو لپاره دا 170 میلیون ډالرو د بیړنۍ مرستې غوښتنه کړې ده. دا خوړو نړیوال سازمان ویلي چې دا ژمي لاره رسیدو مخکې باید د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې اړو کسانو ته خوراکي توکي ورسي. دا خوړو د نړیوال سازمان د چارواکو په وینا دوی دا مهال 1 میلیارد ډالرو څخه زیاتو مرستو ته اړتیا لري، خو له دې پیسو څخه 122 میلیونو ډالرو ته سمدستي د خوراکي توکو لپاره اړتیا ده. ملګرو ملتونو له افغانستان سره د بیړنیو مرستو لپاره د 122 میلیونو ډالرو غوښتنه کړې ده. په افغانستان کې د خوراکي توکو د سازمان مسؤلین وایي د ژمي له رارسېدو مخکې د 150 زره ټنه خوراکي توکو زیرمه کولو لپاره 122 میلیونو ډالرو ته بیړنۍ اړتیا لري چې وکولی شي د افغانستان په لور پرتو سیمو کې اړو کسانو ته مرستې ورسوي. در مجموع د بلیشپی تا ختم سال به تمام برنامه و پروگرامای خود دوره که تنظیم شده و پلان شده تا ختم سال، یعنی تا آخر دسامبر 2022 در حدود 1 میلیارد دلار نوزم نیاز داریم که به دست داریم. ما تشکر میکنیم از دونرهای خود، از کشورهای تمویل کننده، و مطمئن هستیم که اونا به کمکهای خود ادامه خواهد دادن. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د خوړو سازمان وایي لا هم امریکا، بریتانیا، کاناډا، اروپایي ټولنه، د آسیا پراختیایي بانک او نور هیوادونه او موسسې له افغانستان سره خپلې مالي مرستې کوي. د اقتصادي چارو کارپوهان په دې باور دي چې د مرستو د ویش په برخه کې د سم مدیریت نشتوالی د دې لامل شوی چې د لوږې او فقر په کمولو کې دا مرستې ګټورې تمامې نه شي. نقاط اساسی و آسیب پذیر نشانی بکنیم که چی چیز باعث شد که ما نتونستیم که توزیع درست انجام بدیم و به اساس نمو اشتباهات در حقیقت پلان نو، برنامه نو و یک راهکار نو بسازیم تا بتونیم این در حقیقت بخش از کمک های بشر دوستانه را به صورت درست انجام بدیم و در آینده اگر باز هم کمک های بشر دوستانه از صورت بگیره یک اساس برای گذشته بگذاریم. د خوړو نړیوال سازمان د راپور له مخې سږ کال نږدې 23 میلیونه افغانان د خوراکي توکو له کمک سره مخامخ دي او دغه سازمان تر دې مهاله په افغانستان کې له 19 میلیونه ډیری خلکو ته مرستې رسولی دي. مرستې حتی که په میلیاردونو ډالرو راسي تر څو چې په فعال سیستم کې ونلویږي، یعنی مثمره سیستم کې، تولیدي سیستم کې، زما په نظر هغه هیڅ فایده نه کوي. دا د مرستو لړۍ له غربت سره پیوند په یوه معادله کې را روانې دي. مثلا غربت هلته د 10 میلیونو انسانانو فیصله ګرفتار رسي، په بیا کومک چې را رسېږي هغه د 5 میلیونو کسانو لپاره وي. له بلې خوا پیښو پر وړاندې مبارزې وزارت وایي چې دوی هم نړیوالو مرستو ته اړتیا لري، ځکه دغه وزارت د چارواکو په وینا په خوست او پکتیکا کې د وروستیو زلزله ځپلو او همدارنګه افغانستان کې د سیلابونو له امله زیانمن شویو کورنیو ته دوی باید مرستې ورسوي. تر دې مخکې سیګار یا د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړې څارونکو ادارې ویلي وو چې مرستندویه ادارو خبرداری ورکړی چې پر راتلونکو 6 میاشتو کې به په افغانستان کې د خوراکي توکو د کمښت، وچکالۍ او وبا له امله وضعیت نور هم خراب شي. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیان.
اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړئ دا نور مهم خبرونه وګورئ او ولولئ آریانا نیوز ډاټ ای اف ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ.